بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تاسو چې څنګه پته ده په یوټیوب باندې مونږ د ټریډینګ کورس سٹارټ کړی دی، د هغې به نن اتم کلاس وي. راځئ نن په اتم کلاس کې سٹارټ کوو. په اتم کلاس کې به نن مونږ چارټ پیټرن زده کوو. چارټ پیټرن به زده کوو. نو په چارٹ پیٹرن 300 پلس چارٹس پیٹرن جوڑے گی، 150 بلہا چارٹس پیٹرن جوڑے گی، شیپس جوڑے گی، د گرافس شیپ جوڑے گی. اور چواله نیم جوړ کړی دي. نو د ټول نه آسان چې دی هغه یو سپورټ نه چارټ رواني، د هر چارټي کوینز ګولډ کرپټو بل چارټي کرنسی، د هر څه چارټس په بر رواني. یو ریزسټنس ورسي د هغې کې کنفرمیشن میلاو شي. د کنفرمیشن کلاس مونږ اخیستی دی. نو بیا سپورټ ته یو سپورټ ته راشي. دا کې سپورټ کې د بای کنفرمیشن میلاو شي او ریزسټنس پورې لاړ شي. نو دې ریزسټنس پورې لاړ شي. په دې ریزسټنس ته چې لاړ شي دلته بیا د سیل کنفرمیشن میلاو شي او دا سپورټ بریک کی سکی او دې ځای ته راشي دا سپورټ بریک کی. څنګه بریک کی؟ نو دا سپورټ کلاس مونږ ویلی دا بیا څه شي؟ ریزسټنس به شي. سپورټ بیکم ریزسټنس. دې ځای کې به بیا د سیل کنفرمیشن میلاو شي او هر یو چارټ کې ګولډ کوینز بل څه کرنسي هغه بیا ډاون ځي. دې چارټ پیټرن ته مونږ وایو ډبل ټاپ. دلته یو ټاپ جوړ شوی دی، دا یو ټاپ شو، دا بیا بل ټاپ شو او دې ځای ته پکې مونږ وایو نیک لاین. دې ځای ته پکې مونږ وایو نیک لاین. NEC KLIN neck line. لږ ساعت کې به دا راشي. دې ځای ته پکې مونږ وایو نیک لاین. دې شیپ ته پکې مونږ سے ډبل ټاپ پیټرن. نو مونږ به کم از کم 10 چارټس پیټرن وایو. مونږ په دې باندې کار نه کوو. دا شیپس صرف پیژندل غواړي. تاسو ټریډینګ کورس سٹارټ کړی نو دا صرف پیژندل غواړي چې دا څنګه کار کوي. بلې دغه ډبل ټاپ په شان د پیټرن جوړ شي، ریزسټنس نه سپورټ ته راشي، بیا سپورټ نه ریزسټنس ته لاړ شي. دغه ریزسټنس نه واپس ستر راشي سپورټ ته. نو موږ خو ډبل ټاپ کې به دا ځای بریک کېږي. نو دا بریک نه شو، دا ځای بریک نه شو او واپس څه جوړ شو؟ ټریپل ټاپ جوړ شو. ټریپل ټاپ کې به دې ریزسټنس نه سیل کنفرمیشن میلاو شي، دا به بریک کی نیک لاین او واپس سپورټ بریک شو. نو واپس به صحیح ریزسټنس به هغه کلاس مونږ اخیستی دی او واپس سیل کنفرمیشن میلاو شي او ډاون به ځي. دې ځای ته به کې مونږ څه وي؟ دې ځای ته نیک لاین به ورته وي، نیک لاین. نو دلته ډبل ټاپ و، دا څه شو؟ ټریپل ټاپ شو. دا یو ټاپ، دا بل ټاپ او بیا دلته 3. دا ټریپل ټاپ به ورته مونږ وایو. څه به ورته وایو؟ ټریپل ټاپ. دا ډبل ټاپ او ټریپل ټاپ ډیفرنس به تاسو سب معلومي. نیکسٹ بل چارټ پیټرن ډسکس کوو. ریزسټنس دا چارټ را رواني ډاون سیټ ته د یو سپورټ کې کنفرمیشن میلاو شي
او واپس یو ریزسټنس ته ورسی د ریزسټنس کې به سیل کنفرمیشن ملاویږي واپس به سپورټ ته راځي په سپورټ به څه ملاویږي د بای کنفرمیشن به ملاویږي او واپس به دا بریک کوي دا ریزسټنس به بریک کوي ریزسټنس بریک شي هغې ته مونږ وایو سپورټ بیا به د سپورټ کار کوي راځي او واپس به په سپورټ باندې بای کنفرمیشن ملاویږي او زیبا نو څنګه چې دلته نیکلاین و دغه شانې به هلته نیکلایني نو دلته ټاپ جوړی نو دلته به باټم جوړیږي او دې ته مونږ وایو سبا ته وایو ډبل باټم راځو بل چارت پیټرن ته نمبر 4 دغه شیپ جوړیږي ریزسټنس نه سپورټ ته راشي سپورټ نه واپس یو ریزسټنس ته ورسي کنفرمیشن د سیل میلاو شي سپورټ ته راشي د بای کنفرمیشن میلاو شي بیا ریزسټنس ته ورسي هغه سیم ریزسټنس ته سیل کنفرمیشن میلاو شي او سپورټ ته راشي په سپورټ باندې بیا د بای کنفرمیشن میلاو شي او دا ځای به اوس بریک کوي دا نیکلاین به بریک شي نو چې بریک شي واپس به راشي سپورټ ته اول ریزسټنس او بیا به سپورټ وي او واپس به بیا ځي نو نیکلاین کوم ځای کې و په دې ځای کې نیکلاین دا به لږ بره کړو او دا به داسې کړو چې تاسو پته لګي دا نیکلاین نو په دا کم شیپ جوړ شو یو باټم بیا بل باټم او بیا بل باټم نو 3 اوکے لږ ساعت کې به دا ټیک شي دې ته مونږ څه وایو ټریپل باټم دته مونږ ټریپل باټم وي دا سلور چارت پیټرن شو 1 ډبل ټاپ ټریپل ټاپ ډبل باټم او ټریپل باټم بل ډسکس کو 5 نمبر نو دا چارت په بر رواني یو ریزسټنس نه دی ډاون شي او بیا دغه ریزسټنس نه سیل سپورټ کنفرمیشن ملاو شي د ریزسټنس نه ډاون شي یو سپورټ ملاو شي دغې نه په بر رواني نو دا ریزسټنس هم د مخې سره بریک کی دې څه شیپ جوړ شي داسې نه ډبل ټاپ دی نه ټریپل ټاپ دی نه ډبل باټم دی نه ټریپل باټم دی بیا یو ریزسټنس نه د سیل کنفرمیشن ملاو شي او دا چې ډایرکټ بریک شو دا ځای واپس دا بیا ډایرکټ بریک کې او دې سپورټ ته راشي او په دې سپورټ کې بیا د بای کنفرمیشن ملاو شي او دې ریزسټنس ته راشي دا ریزسټنس اول سپورټ او بیا اول ریزسټنس او بریک شو بیا سپورټ شو سپورټ هم بریک شو واپس ریزسټنس نو ریزسټنس کې د سیل کنفرمیشن ملاو شي دا سپورټ بریک شي واپس دغه سپورټ ته لاړ شي دلته سیل کنفرمیشن ملاو شي او ډاون سیټ ته ځي په دې کې به نیکلاین کم ځای کې په دې کې به نیکلاین دا ځای کم ځای وي دا ځای وي دا شولډر او هیډ شولډر په شان ښکاري دا شولډر شو اس مطلب شولډر او دا هیډ شو
او دا شولډر. نو دې پیټرن ته مونږ وایو head and shoulder. نو دا 15 چارټس پیټرن ول 5 چارټ پیټرن او ان شاء الله په بل کلاس کې به 5 چارټ پیټرن نو ډسکس کوو. نه هم کلاس کې چا چې مخکې کلاسز نه کتي نو ډېر شارټ کورس دی، ښه په ډیټیل باندې وګورئ. دا اولې ویډیو نه والا هو دا اتمې ویډیو پورې او مخکې به نه هم کلاس ویډیو ډېر زر اپلوډ شي. خپل صحت خیال ساتئ. دا نه کلاس اتم نمبر. الله حافظ.